خبر نه ده چې پر غرو یا زغن تار تیریږي د دې لګښت څوک ورکوي د چا په لار تیریږي دا یو لوڅ راز دی بیړنی خبر ضرور خبر دی پر دغه پیښه له شپانه تر جمهور خبر دی څوک به در وکاندې خیري څوک به م په زیاړې توکي او تاریخ به ستاسې پر قبرونو باندې لاړې توکي ما ډاروئ ما زه پوهېږم چې خطر به وخورم خو ما سر خوړلی سر خوړلی دی چې سر به وخورم خو دا سر په دومره اطاعت او ډیپلوماسۍ نه ارځي دا ژوند په دومره سر ټټۍ او چاپړوسۍ نه ارځي نو د رزمک کوږک ترنک که دا اټک یم زه پردي وو زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم تر کومه ځایه استاد تر کومه ځایه چې خوري دې د قانون منګلې تر هغې ځای رشوت خوري دې د قانون منګلې بېګا چاپه محاصره وه پلټنه کوم یو دې په کار و ودې ووژل پوښتنه کوم په څه دې ووژلم دا تپوس له چا نه وکړم له امریکا حکومت طالب که یې له ځانه وکړم اوس هغه کونډو وږو بورو ته ډوډۍ پکار ده هغه بدبختو ته ډیوه پکار کېږدی پکار ده له واړو نه کېږي د خیر تمه بېغمه اوسئ که راویښ نه شوئ نو د بل عذاب په تمه اوسئ اوس که ونه ځلېدې ستوری د تاریخ نه شي وده ولسه بیا به هېڅکله راویښ نه شي او دا سوداګر دي سوداګان دي د سړیو په سر دا سراپان دي پیر او پلور که د چوکیو په سر وا د تاریخ قرضدارو خوره مو په چا خرڅه کړه اوبه مو چاله ورکړې واوره مو په چا خرڅه کړه که زهر نه وي شیشې وخورئ ځان کې لور واچوئ دا ګري کلې کلې او دا پټکې په اور واچوئ داسې خلکو ته ورپاتې له بابک یم زه پردي اوسه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم کله راځي بیا چې راځي ثبات بیا څه ته وایي زه نه پوهېږم چې سیاسي ثبات بیا څه ته وایي د سړک منځ کې د چارواکو دیوالونه ګورئ له بل طرفه د هېواد تنګ سړکونه ګورئ له پنجرې اوبه خواړه خوري بند مرغان دي که نه دا سیاست او سیاستوال سیاسي قایدیان دي که نه بیا د جیبواک کمیسون دا امبلونه کې تېر شول که نه پر وکیلانو د ننګوال دړکونه تېر شول که نه څه نه وي څه زاړه وږي لیوان په سره کښېني راوځي د لستوړو پټ ماران په سره کښېني یو د ټولنو رئیسان دومره ډېر شوي دي چې بل تنظیمي دکانداران دومره ډېر شوي دي چې دا شورا مشر خوراک مشر د چرګانو مشر دا تنظیم مشر لیوه مشر د لیوانو مشر دا تا په ما او ما په بل چا پسې تړلی دی ځان دلته هر چا په یو چا پسې تړلی دی ځان حیران پاتې زه د خلکو د حق پاک یم څه پردي وو زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم هغه اوس پروت د مرګ په ستوري کې بیمار د ژبې د هېواد لوی وستا صمیم لوی څوکیدار د ژبې په دومره شتو کې د پښتون وطن ګریوان په دې حال سبا ناګار وګورئ بله ورځ کاروان په دې حال او دا د ادب په هسک موږ ستوري شاعران نشته دي په لر او بر کې پښتانه نور لیکوالان نشته دی دا پنځه لر او پنځه برګ ناست دی تېر کال منځي په لس کسانو باندې دومره ستر خوشحال منځي د سیمینار پرېکړې تر اوسه لا مربوس پاتې دي د باچا خان هډوکي بر د خوشحال کوس پاتې دي دا سیاسي مسلماني هم ښه اسانه کار دی او د بل په جیب باندې ځواني هم ښه اسانه کار دی له کوز راغلي هر لیکوال تر مخ د کاڼو دیوال بر درافي روحي لیوال تر مخ د کاڼې دیوال موږ غریب یو خو بیا د خپلې لارې مله نه وهو د دربار پاته هډوکو باندې خوله نه وهو موږ پر بالښت نه پر دا خپله سنګل خوب کړی دی دوی له عمرونو د دربار ته واجتوب کړی دی او زه حالات له بې څاره مځیرک یم زه پردي وو زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږ یم ملاورک یم